In the name of Allah, the Most Kind, the Most Merciful. Hello, dear students. How are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from Grade Eleven English Book Unit Six, Lesson Seven and Eight, Part Six. You can open your books on page ninety-four. دلوی سکتنت علاقه نامه کران ځکم کو څنګه هیله دا چیروغ او جوړس انګلیسی ټولګي ته خراب خلاص کڅنګ تاس پویږي د نن ورځي درس مو یو لسن ټولګي انګلیسی کتاب څخه شپږم صفور کای و هم او تم مو لسته شپږم برخه تاسو بل خپل کتابونو څلور نویمه مفاهیم خلاص کړئ او ورځې چې نن ورځي درس ولکو بیفور وی سٹارټ اور توریس لسن لستیک ا شورت لوک وات وی هاف سټڈی ان دی پریز لسن مخکې د نن ورځي درس پاین کوی تیری ورځ ته ولنده کتلک you know in the preslisten we have studied one section that was revision lukasanga tas pohigi de terora ze loss kamya bar khwala sala ga ham dar revision ya tikrar bar khwa no bran zakun ko dar revision tikrar pa bar khake mung sawal osal tas pidi pohide de che de sar samandar ki paada puxtani shwi aw dalail gukti che wal sar samandar ga zangade de ghalafarma la miluna walos kum la miluna lari بلخستان شو چې ولې په وس وخت کې د اسور سمندرګي کې ستوز سمندرګي کې کړکړتیا خامله دی له پرم خدای اللهم صل او بلخستان همداسه شوی چې پراتلون کې کې به اسور سمندرګي لکه خطرونه سره مخامخ شي د خطرونو ته اشاره وکړه او تاسو دغه ټول سوالست نو بلخستان شوی چې په کومو هوادونو د ملی پارکونه د بهري یا سمندري جوړ لپاره جوړ کړی نو هغه ودن استاس په یادې نو ګران ځکه کوم کورنۍ دنده هم درلوده نو هله ټولو کورنۍ دنده لیکلې تاسو غوښی کورنۍ دنده مو څه پاړه وا ډیل اسکیډول هغه روزنۍ محلوبيش یا تقسیم اوقات چې په اړه مو تاسې باید څه لیکلې نو امداي کې درس پروسه شو کوم کورنۍ دنده ګور زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس څخه برخمن شي لټ سي واټ وی ود لايك ټو سټډي انټو ذیس لیسن یو نو انټو ذیس لیسن وی ار ګوینټو سټډي وان سېکشن دټس ریویژن نو دنه ورځ په پدارس کې هم یو برخل ولو هغه هم د تکرار یا ریویژن برخه د تکرار یا بیا کتنه No let's move on to the main subject of our today's lesson. Before that, pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question, at the end of the class, you can ask me. نومخک له دې چې نن ورځ د تلوسط اصلي موضوع فایل کړو خپله چې تاسو قلم کتاب چا مد کړی مهمه ده چې درس ولیکي او دا چې درس په جړیان کې کومې پوښتنې سره مخامخ کیږي کوم ځای کې ستونزې درته پیدا کیږي د یادښت کړی په ذهن کې وساته او درس پروسه شیبو کې وو پښتي درسو په درس کې هیڅ ستونزې درته پاتې نشي او درس په سمته وغځړي samt rang za kom ko razi چې ورسخه درس اصلي موضوع فایل کړو let's get started the main fabric of our today's lesson revision part f write the correct letter in each box wa tasba agada sam aw daqiq to raip har dag box ya sandaq ki likai sara wal day gran zakun ko tasse dalta mukta jumle ra krshwi de jumlo tawzihat pa land barxe keri tasba agadaqiq to rae adagh tawzihat pa to ro band khodai likai a b c d تاسو به سمط رای په نخ کوي او په دغه باکس کې کتابو چدای دی خو تاسو په دغه باکس یا سندخ کې به لیکئ چې د مې په تن د یاره جملې لپاره کوم یو ثورای یا کوم توري ځواب سند ناراضي چې فایل وکړو نومړی جمله ده د رېډنس اف د رېډ سی از کاوزډ بای ها <Kh> دلته دا سه جمله راغله دا وای د سره سمندرګي سروال لامل شي چې دي لامل کیږي ريډ پلانکټون ريډ سويل ان دی واټر ريډ پلانکټون هغه ژوندۍ چې هغه سور رنګ لري او د غلطه په سمندرګي کې ګرځي او د سمندرګي ته هغه سرواله اورب کي ريډ سويل ان دی واټر هغه سره خارو په ووکېده red um, minerals in the water ya gas r mineraluna pa obukiri and the number d tomatoes and other red vegetables ya hal tarumidi ya nur sar sab ya sabzai ta ko no sam zaw baikum de da e tas ba kum zaw pa nak ka de e نو رید پلانکټون هغه سيتي پلانکټون چې هغه ژبي دی چې د پسره سمندرګي کې ګرځي او د سره سمندرګي ته امداغه سور رنگ وربخې نو ګرانځونکو هیلاده چې دا هم پاتاس وګور د ای تورای پنهکه کوي راځمه دویم جمله رتلولم کورل ریفس ار میډ اف ساند اور میډ اف ها دغه مرجانی دبر چدی یغه کوم جوړښتونه چې د مرجانی دبر یالته جوړوي اغه لڅ شي څخه جوړسوي ساند ان مات لریګ او خټي څخه جوړ شوی شپ راکس د کشته له رکیدوز خدالته جوړسوي دي لایوینګ لایوینګ کورلز هغه ژوندۍ مرجان دي ور سکل ټونز یا هغه جوړښتونه یا اسکلټونه سک... چې د امدغو مرجانی دبرو په اسله رامنځزې نو ستام ځواب کوم دی د دی نو دغه مرجانی دبرې همغه اسکلټونه یا د مړو مرجانی دبرو هغه جوړښتونه دي څلته سره ټوليږي او تاسو په کوم ځواب نه ښکوي اسکلټون د دی ځواب یا د دی تورایبا نه ښکوي او پرې باکس کې بي لیکي نمبر 3 in this passage the mediterranean sea is compared to no why the passage ymatan ke da mediterranean agha samundargai chala da sara muqaisaki ya partalaki no sea creatures uh, sea creatures agha bahrani agha samundari jwidi no number b نرسری گراوند هغه زمکی یا د نرسری زمکی توای چاغ زمکی چې ده هم دیو د تولید لپاره یو غلمړی یا د پالنې لپاره د کبانو یا د نور دای سیورز د سیورز هغه فاضله مواد نیکس کورل ریپس یا هغه د مرجانی دبرو جوړښتونه دي نو تاسو باید سی تھورای پنهکه کویا صداي سم جواب همدا څنګه څنګه کو څلورمه جمله راغلي ده there are along the coast of this red sea یعنی د سرس سمندرګي په سواحلو کې سمونځي نو دلته خانخالي راغلي ده دی جمله تاسو سمزه اپنه کړئ a b c اوس په ولولول چي منی لورټ پورتس زیات لوی بندرونه شته only a few large ports یو څو لوی بندرونه نشته نو لارج پورټس یا هیڅ بندرونه نشته نو سم جواب یو څو دی only a few large ports ته سم جواب دی چې دغه سره سم د ري په سواحلو کې دغه بندرونه شته نو دا وتاسي په نه هکوې راځو ګرانه کوو کو پنځمه جمله هم درته ول Which country has a river flowing into the Red Sea? Aga kum hivad dasya sinlari chesris samandar gita bahigi. The first one is Saudi Arabia. Arabistan is Saudi Day. Ya Saudi Arabistan, Yemen, Yemen, Ethiopia, Ethiopia hivaday, Sudan, Sudan ya Egypt, ya Mesir. No ka dapa maten kum grans zakunko dasya zablosay ukum zabu D. د دې ځواب تاسو باندې ښکوي نو همداسي اکوم هوادو سودان او چې سودان هوادو سینډری چاغه سره سمندرګیته بهيک رازو ګرانځکونکو 15 شپږم جمله هم ولول پولټنس وچ انټر د رائټ سي هغه ککړونکو مواد چې سره سمندرګیته بهيږي یا الته داخليږي سره سمندرګیته number 1 are not carried away by currents واي دغه سره مواد چې دی هغه هغه کوم چې پیچي دی د نه انتقالوي لري نوړي بي یوزولي فلو انټو عربین سی واي دا معمولا د عربستان سمندرګي ته یا بهيږي اور ډای لوټ بای ریور واټر یا د سم سن دیوبو په سلالمانز سي ان کاز شپ راکس ان کالېژن یا دا د کيختيو د دوبېدو عوامداس د ټکر لامل ګرځي نو سم جواب چي له کوم ککړو کې چالت موجود وي هغه د اتسپي نشته د سر سم درګي چپين نه لري تر څو دوی له وځ خپل ځای ته انتقال کوي څنګ ته واسي no algae are not carried away by currents دا غتصافي نه انتقالوي نکوم ځوب سمدی د ای ځوب سمدی تاسو ودا ولیکئ نو راځو ومه جمله هم درته وله دیر ایز اګریکلچر along the coasts of the ritz د ثریش سمندرګي فرغاوو چې دی اکرهنه یا سراشته که هنیا زرات چدا سومنه له ا لوت اف دیر دی لیتل کام دی نو هس نشته نو بی جواب سم دی لیتل دیر از لیتر اگری کلچر along the coast of the red sea دا سمز اول د چتا سب د از اپ نه هکری او رازو همدا سے کران زکن کو اتمه جمله هم راغلی نیویگیشن ان دی ریڈ سی is a gadi kishtei chalawana pas sara samandargi keda 100 dollar is not possible imkan nalari number b very easy der asana da possible only in winter yawazi de jumi la khwa da imkan lari dangerous uh, dangerous and difficult aya das khatarnak da aw zunzman da da motor kishtei chalawana wa sam jawab de diesel update tasveeb wana khare darkest color of the sea is dangerous or it is toxic the reservoir is full of hamda se nahma jumla ham ra gle gran zakum ko nahma jumla ba wulul the red sea has sur samandar gai lari tsalari number a you can say natural base on the on the west side po gharbi ya alwidi za khwa ke دا طبي خلیجونه لري نمبر بي نو ناتورل بیس طبي خلیجونه نه لري سي اونلي وان ناتورل بیس یوازې یو طبي خلیج لري ان نمبر دي ناتورل بیس اون ذا بوث سایز دوه وخه وته طبي خلیجونه لري دا د دیزاو به سم دي تاسو بده نمبر 10 وي کام تو نمبر 10 ذا the fishing industry has in the red sea kha aga de mai niwoni san'at pa sara samandargi ke chalali stopped fishing aga de anda ga san'at che da ga san'at da mai niwoni manakri overfishing ya ziyat mai niwona lari banned fishing یا دغه د موایی نیول یا د کاب نیول حالت مندي ان پروټیکټډ فش یا له غڅخه ساتنکي اندغه صنعت ساتنک نو د سيزاپ سم دی دغه د موایی نیونه په غذای کې بندیز پر لګېدل او څوک ماهي کاوان نشي نیولای نو دغه صنعت اجازه نه ور کوي همداسې ولاسمه جمله د تورست می نات انډونیشنل مارین پارکس سویم ود ڈائیو الٹرنیشیکولای ولانبی کلیکٹ کورل اینڈ شیلز دوی کولشی هغه مرجان یا نور چچیدی هغه ټول کړي التا ٹیک فوٹوگرافس اڅونه واخلی یا تصویرونو وباسي گو سیلنگ یا څو کی کختی وچله نو سام جواب د بیډی کلیکټس کورلز هغه کولایشي مرجان هغه راټول خاګ ورځ زموږ کولوس ام دای راځي چې نن ورځ درس لاندې ستورو انډیډیز لیسن وی هاز سټډيډ وان سیکشن دات واز ریویژن نن ورځ په درس کې موږ برخو خلاص هغه هم د تکرار ریویژن په برخه کې کلمې را کړ شوې دي کلمو پاړه پور شوو توزیات مو ولول سل چې دا کلمې څمانه کړیو دقیق ځوابونه پانه خبر ډونټ فورګټ مېډیار سټنډس اټ دی اینڈ اف ټودیز لیسن یو هوم ورک یو هوم ورک ایز ایم پورټینټ یو هاف ټوTry ورست ری얼 هوم ورک اټ ماسچ از پسیبل پک اپیر پینټس ان نوٹ بوک ان رائټ هوم ورک فور ټومورو وسمه قلمونه کتابچه آماده کړې او بل کېدې ساوار ورځې لپاره کورنۍ دنده هوم ورک رائټ ټاپک अबाउट فادر تاسو به د پلار په حق له یو مقاله لیکي نو اگر ټول ارزخ په کلیک یې چې پلاتفورم ارزخ لري او دغه اغه نقش کورنۍ کې هرولې په کورنۍ کې او ټولنه کې څنګه دي خاګرزونکو داو د نن ورځې لپاره هله یې تاسو تم تر زکړې تراتونکو داسمه پلاس پرم ته بل ترس د پیلوړان دی لنډه د مخلو